لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر دا بل سوال دے داغو چه زکر علیہ السلام بندگی من کو ولی کو زکا زکر علیہ السلام بوداو داغ بی بی شندوا او آغا زوی پیدا شو معلومی گی چاگا دا امور خارق العادت اکی متصرف دے زامن پیدا کولیشی زانتا ہم بلتے عمر کولیشی منگ زکا داغ بندگی کو نو اللہ وائی هنالک پدغ زیکی چې د مریم سره دا خوارق ولید او دا میوې ولیدلې او دا او تناش راکار شولې چیرې با دا میوې خو اوس په دې شام کې نشته نو به کم تر پر راغلی نو په دغه وخت کې او په دغه ځای کې دا زکریا ربه سوال وکړ زکریا علیه السلام خپل رب ته قال وی ویل رب زما ربا هب لی من لدنک ذریه طیبه راک ماتا ذریتن بچی طیبہ اغ بچی طیبہ چاغ پاک بچی بچی لال را کا خو طیبہ پاک بچی دولت سوال بسڑے کہی چ اللہ اولاد را کا حکم اولاد را کا ماتا ذریتن طیبہ اولاد را ترا کا طیبہ اغ اولاد چاغا سڑے او تگوری او سوتر بچی او پاک بچی او اغا بی دینا خبیس او گنده نئی دا دین ندکی او دا دین اثار داغا پا سترگو داغا پا مخو داغا پا جسک معلومی گی نو راک ماتا یز ما ربا حبلی من لدن کا ذریتا راک ماتا دا اخبل طرف نبچی طیبا دسی بچی چاگا بچی چاگا سوت رہی او پاکی سترگی بی پیخی گی دسی نچو تا گورو مام نو آواز بد میشی نو سڑے بد اولاد سوال کئی دس بنا ویچ بچی را کا نو بے بچی ور کی نو بس آگا غریب تی خبر رہی چی دا زما بچی چا کار کئی نو چوک پا یوزے کی منڈی وی پس وو پسے چوک پا کوترو پسے وی او چوک پا شالو لکو پسے وی چوک پا دی غنم کی پا باڈوگی پسے منڈی وی او چوک پا یوزے و بلزے کی منڈی وی آدو تی خبر ام نی چا زما بچی کم تر دا چا غنم بورا نی او د چا غنم بغو بل کوي او د چا شوتل بغو بل کوي نو بس په یوه کوڅه کې په بله کوڅه کې به دا چغې او دا شپېلي مرغۍ بره روانه ای کوتره اشپېلي ورته د لاندې کوتره بره روانه او دا ورته لاس کوچ بل کوي دا ورته لا جدا ګډېږي هغه مته بره په اسمان کې ګډېږي او دا ورته لاندې ګډېږي نو د دې نه بیا خبرې ولې دې مسکین سوال نه دی کړی چې بچه راکه خو طیب بچه راکه داسې خبیث او ګنده ناولې چې هغه ټول عمر کله یو طرف ته منډه او کله بل طرف ته منډه او زما بچار ته سترګې خوږې نشي نو داسې بچي مه راکوه انک سمیع الدعا بېشکه اورېدونکی د دعاګانو یې نو فنادته الملائکه دعا یې قبوله شوله اواز وکړه د ته ملائکو وهو قائم دی ولاړ و یصلی فی المحراب چې د مونځ کوو په خپل عبادت خانه کې خپل عبادت خانه کې لګې او مانځه باندې او دای ورته وویلې زکریا ان الله یبشرک بیحیا الله زیره درکوي تا ته په یحیی علیه السلام باندې او مصدقا دی به تصدیق کوونکی بکلمة من الله په هغه کلمې سره چې هغه به د الله د خوانه وي بکلمة من الله دا به تصدیق کوي د یو کلمې بکلمة من الله په یو کلمې سره چې هغه به د الله د طرف نه وي معنا دا ده تصدیق به کوي د هغې خبرې چې هغه په کتبو سابقو کې لیکل شوې ده چې الله تعالی مخکې دا خبره لیکلې وه چې زه به یو بچی پیدا کوم او هغه به پلار نه لري مور به لري بکلمة من الله او هغه به پیدا کیږي په کلمې د کون سره بی د واسطې د پلار نه نو دینه معلومه شوله عیسی علیه السلام پلار نه لري دا داغه پلار نشته مرزا غلام احمد چې هغه دا خبرې کوي چې هغه پلان لري پلانکه نو دا داغه خبرې د قرآن سراسر خلاف خبرې دي هغه الله وی بکلمة من الله
دا پیدا کیږي د یوې مور نه په کلمې د کون سره، او دغه کلمه به ورته د الله د خوا نه ویلی شي وروسته به پیدا شي. نو هغه پلار نه لري. او وسیدن دا به سرداری وحسورا، او دا به ځان منې کوونکی د ګناهونو نه، ونبی من الصالحین، دا به پیغمبری، او من الصالحین دا به د نیکانو نه وي. او وسیدن سردار به وي، وحسورا، حسورا مانا ما وکړل ځان به ساتي د ګناهونو نه، ځان به منې کوي د څه شي نه، د ګناهونو نه. یا وحسورا ځان به ساتي او ځان به منې کوي د نکاح نه، نکاح به نه کوي. ونبی من الصالحین، دا به نبی او دا به د نیکانو نه وي. دا نکاح نه کولو مخکنو دینونو کې دا جایز وه، البته دې دین کې نکاح دا غوره دی. یو سړی نفلی عبادت کوي او بل سړی نکاح وکړي او فرایض ترته سرته رسوي، نو د فقه کې لیکي دي اصولو کې، هغه سړی چې هغه مشغول بن نکاح، هغه سړی چې هغه مشغول په نفلی عبادت باندې، او بل سړی مشغول بن نکاح دی، نکاح کړی او صرف د الله فرایض سرته رسوي، او بل یو سړی د شپه ورځ ولاړ دی په جومات کې او ښځه نه کوي، نو کوم یو غوره دی؟ نو امام ابو حنیفه رحمه الله وایي دغه سړی غوره دی چې دا نکاح کړی دی او د الله بندگی سرته رسوي، اگر که نه واپل ته نه پاتې کیږي، خو دغه نورو نفلو نه په دې نفلو کې ثواب ډېر دی. سړی څه وکړي؟ نکاح وکړي. فکر کوم خبر راله. نو دا وایي په مخکنو دینونو کې څه وه؟ جایز وه نکاح نه کولو، او دې دین کې وایي دا غوره دی سړی څه وکړي؟ نکاح وکړي. او وحسورا ځان به بندوي د نکاح نه، ونبی من الصالحین، دا به نبی دا به د صالحانو نه وي. نو قال ویل زکریا علیه السلام اسما ربا او ربی اسما ربا انا یکون لی غلام، څرنګه به شي زما دپاره لکه، وقد بلغنی الکبر، ما ته خو رسېدلی دی بوډاوالی، زه بوډاوالی دغه دی بوډا شوی ما، سر می سپین دی او بدن می الله تینی چې بس اډوکی ما، وخه می د بدن نه لیدلی دا. نو وایي څرنګه به شي زما د پاره لکه، وقد بلغنی الکبر، او ما ته خو رسېدلی دی بوډاوالی، او امراتی عاقر، او ښځه می شنډه ده، نو څرنګه به زما بچی وشي؟ سوره مریم اول آیات کې وګورئ. ذکر رحمت ربک عبده زکریا، ذکر رحمت ربک عبده زکریا، دا ذکر د رحمت در رب ستا دی په خپل بنده باندې چې زکریا علیه السلام و. اذنادا ربه، کله چې آواز یې وکړ خپل رب ته، نداء خفیا، غلی غوندې غلی آواز یې وکړ، ورو آواز یې وکړ. نو قال ویلی زکریا علیه السلام ربی زما ربا، انی وهن العظم منی، زه چې ما څه شوي دي اډوکي زما، د اډوکو جوړونه مې څه شلو، او دا پیوندونه دا څه شلو، او غوښه مې ختمه شوله، او وشدال الرأس شیبا، لمبه شوی دی سر زما د بوډاوالي د وجه نه، سر مې د بوډاوالي د وجه نه لمبه شو، تک سپین شو. ولم اکم بدعائک رب شقیا، نه یم زه ستا په دعا باندې په بلنې ستا سره بدبخته او محرومه. او وینی خفت الموالیا، او زه چې مه یریږم د خپلو ورثو نه زما د مرګ نه وروستو. وکانت امرأتی عاقرا، د ښځه زما شنډه بوډۍ، او شنډه ده اغا ولګي ګربا، سوال درته کوم چې په حبلی ملدون کولی را کماته یو میراث لون کې چې زمانه میراث وی سي. نو دا بیرستوي الله وتوي، یا زکریا، اے زکریا علیہ السلام، انا نبشرک بغلام اسمه یحیا، من زیر در کو تا تا په یوالک باندې چې دا غنوم به یحیای، لم نجل له من قبل سمیا، چې ما نه دی ګرځولی دا غ د پاره مخکې، نه مې دی ګرځولی دا غ د پاره دا غ نه مخکې سمیا، د دې صفت والا یا د دې نوم والا. یا دا معنا ده
چې دا خبره مخکې نه ده شوې چې هغه شنډه زنانه دی بچی راوړي خو دا به راوړي. نو قال ویل زکریا علیه السلام رب زما رب انا یکون لی غلام نو اڅرنګ بشی زما د پاره لک وکانه تیم راتی اخرا د خز زما شنډه وقد بلغت من الكبر ایتیا او رسیدل هم زد بوډا والی د وژن ایتیا وش والی تام دا زما بدن الله ته نه چې دات شوه ده وچ شوه ده وخب کې نشته ده او وچ شوه ما نو دی وچ بدن باندې بز سرنګ بچی راوړ با. نو الله وی ویل زکریا علیہ السلام انا یکون لی غلام نو سرنګ بشی زما د پاره لک وقد بلغنی الکبر بے شک رسیدلی دی ما ته بوډا والی او ومراتی آقرو او ښځه زما چې دا دا شنډه ده. قال ویل الاپ کذلک الله دقس الله یفعل ما یشا الله کوي هغه څه چې الله یې غواړي څه چې الله غواړي هغه کیږي. چې الله یو شی وغوښتو بیا د هغه د ارادې نه هغې کې تخلف نه راشي او به خامخا د هغه په اراده باندې مرتب کیږي او هغسې به کیږي. سړی چې وچ شي وچو او اډوکې ښکاره شي د هغه ته د مرګ دغه دی دا یو قسم اعلان دی چې ته نور د دنیا نه روان یې ستا غوښه ختمه شوې ده او اډوکې شوی صرف اډوکې او پوټکې پاتې شوی. دا عبدالملک ابن مروان دا باچا دی ډېر نیک سړی دی عبدالملک لوی حکومت یې کړی. نو دا بادشاہ تقریبا د شپږ نیمو شلو کالو دی ډېر لوی عمر یې او ده ته یو عالم خط ولیکه نصیحت ورته کوي. پخوا به د علماو د خپلو مشرانو ته بادشاهانو ته دیو ته به نصیحت ورته به هغه مجلس کې به ورته کوو او که مجلس ته به نه ورته نو خط به ورته لیږه اخت کې به ته ډېرې د نصیحت خبرې لیکلې وې او ډېرې درمنې خبرې به ورته لیکلې وې. اوسني علما چې کوم نه ورځي خو نه ورځي چې ورځي هغه مست معلوق کوي هلته او بس هغه ته ځان قرت قریب کوي او د هغه سره د هغه په دنیا کې ځان شریکوي چې هغه تا نه د دنیا د وجه نه مستغني دی نو تاسو خو دین دی دا تاسو چې کومه سرمایه ده او دا هغه سره نشته ځان ته بالکل مستغنی کوي. دا یو عالم وای وای که دې باچاهانو هغه څه چې زموږ سره دي چې هغه د الله تعالی معرفت دی او د الله تعالی سره مینه ده زموږ او تعلق دی که دوی په دې پوه چې دوی په یو بله باچۍ کې روان دي والله چې په دې شي درو باندې وایي دا باچۍ خو ستاسو ده او دا باچۍ به رانه اخلي خو ښاده چې ورته معلومات نشته دی. نو هغوی به نصیحتونه کولو خپلو مشرانو ته او خپلو باچاهانو ته خپلو امیرانو ته یو عالم ته خط لیکي دغه ته عبدالملک ته وایي اخر کې ورته لیکي اذا الرجال ولدت اولادها وبليت من كبر اجسادها وجعلت اسقامها تعتادها تلك زروع قد دنا حصادها. ويكلا في دسرو بچي وشلو او د بچو بچي وشلو بچي دي وشو او استاد بچي بچي وشو او داغي هغه جسی د بوډاوالي د وجه نه زړې شولې اډوکې او پوټکې پاتې شو وخه ودوړه ولا وای اذا الرجال ولدت اولادها وبليت من كبر اجسادها د بوډاوالي د وجه نه جسات شولا زړه شولا او وجعلت اسقامها تعتادها مرض یاد شو بوډا سړی همیشه نا جوړ دا وای نا جوړه دی دا نا جوړه نه یي دا بوډاوالی خپله بیماری ده د بوډاوالی علاج نشته دی بوډا سړی نه جوړیږي اسپتال کلار پروت بای جوړیږي نو ولې نه جوړیږي بوډا دی نو بوډاوالی مرض دی
دا مرض دا په دوایانو باندې نه کیږي. دا داسې بیماری ده، هغه بیماری چې علاج نه لري هغه بوډاوالی دی. نور هر بیماری دا د پیغمبر وینا ده، هر بیماری چې دغه علاج لري خو بوډاوالی دا علاج نه لري، دا بیا عادي بیماری ده. دا دغه وای یو ډاکټر وایي، دا خلک وایي چې دا پلانکې سړی پلانکې بوډا خپې ماته شوله راولېده، خپې ماته شوله نو راولېده. وایي داسې خبره ده چې خپې ماته شوله راولېده، نه راولېده خپې ماته شوله، د رالیدلو نه وروسته څه شوله؟ خپه ماته شوله. وایي دا خلک چې څه وایي دا غلط وایي، چې ګنې راولېده خپې ماته شوله، دا غلطه ده. داسې ده خپې ماته شوه راولېده، د ده هډوکی ختم شوی دی، اول هډوکی مات شي نو د هډوکي د ماتېدل نه وروسته راولېږي. نو بوډا سړی دا پخپله بیمار دی، مریض دی، دا داسې ځان دې نه کړی. نو هغه ورته وایي وجعلت اسقامها تعتادها، چې بیماری عادي شوله، چې همیشه مریض همیشه مریض همیشه مریض. نو وایي تلک زرون قدنا حصادها، دا وایي داسې فصل دی چې اوس ریبل یې نږدې دي. د دې فصل ریبل دا داسې دي لکه غنم چې زیړ شي. دا وایي تاسو ته غنم کاره کېږي، نو موږ وایو چې الله را نږدې شوی دی. نو بوډا سړی چې بوډاوالی پرې راغی، بیا دې نوره تمه نه کوي چې زه به غریبۍ ځوانېږم او زه به دې مرض نه پاڅېږم او ښه کېږم به. بس دغه بیماری شوله او دغه عادت شو، همدغسې به یو چې کله پرې مرګ راغی او لو یې کړ، بس لو کړی به بیا به ختم کړی. قال ولی زکریا علیہ السلام، دا چې خط چې عبدالملک وکوتو او دا شعرونه ولیدلو، هغه خط یې دغه کښکوال کو. وایي بس که زه بوډا وم او که نه وم، خو دې بوډا کړم، ځکه چې شپږ نیم شلی کاله د سړي عمر هېڅ فکر مې ځان ته نه وي. باچا سړي چې زه ګنې بوډا یم، یادسې ما یادسې ما. نو دې خط سره ډېره جړه وکړله او ډېر خفه شو، پریشان شو. زکریا علیہ السلام وایي رب زما ربان نا یکون لی غلام نو آسرنگ وشی زما دا پارا لک وقت بلغنی الکبر، عمر رسیدلی دی ما تا بودا والی او خز زما شند دا. قالو ویلی اللہ کدالک اللہ دغس اللہ یفعل ما یشا، دا کئی اغس چا اللہ یواری. نو قالو ویلی زکریا علیہ السلام رب زما ربا رب جالی آیا، تو وگر زواز ما دا پاری ونخا نشانا. مانا دادا دسی و نخا چې زه معلومات وکم چې زما اولاد کېږي، یعنی زه به دسې بوډای ما بچه به مې وشي، او که نه ځوان به شم بچه به مې وشي. دسې و نخا راکا. نو قال ویل الله پاک آیتک، قال ویل الله پاک دا مخکې خبره چې کوي چې رب انا یکون لی غلام، زما به څنګه هلک وشي، او وقد بلغنی الکبر، دا ته د شک په خاطر نه کوي، دا د تجدید د بشارت دپاره کوي چې دا بشارت او دا زیر راته الله بیا راکي چې او بچی به دې کیږي. او یا په دې اراده باندې کوي دا خبره چې الله دا زوی زما چې کیږي نو زه به داسې بوډای ما، او زوی به زما وشي، او زما ښځه به همدغسې شنډی، او زوی زما به وشي، او که نه زه به ځوانېږم اوله به مې زوی کیږي. نو الله ورته وایي قال ویل الله پاک کذلک الله اندقس الله یفعل ما یشا، ته به همدقسې بوډایي او الله کوي هغه څه چې الله یې غواړي. بوډا والي کې هم زامن شور کولی، شنډو ښځو له هم زامن شور کولی. نو قالو ویلی زکریا علیہ السلام رب زما ربه وګرځوه زما د پاره یې ونخه. قالو ویلی الله پاک آیتک نشانه ستا دا ده الله تکلم الناس، چې ته به خبرې نه شي کولی د خلکو سره. ثلاثة ایام درې ورځې الا رمزا، مگر په اشاره سره. الله تکلم الناس خبرې به چاړه بش، چې کله د خبرو نه ودرېدلې بس په دې پوه شه چې اوس زما بچی کېږي. یا دا معنا الله تکلم الناس خبرې مه کوه د خلکو سره. ثلاثة ایام درې ورځې به خبرې نه کوي، خبرو نه چې دې کله ځان بند کو، چې زه نورې خبرې نه کوم درې ورځې، بس بیا بس تازه وشي. الا رمزا مگر که کوي نو په اشاره باندې کوه. واذکر ربک یادوره خپلو، وسبح بالعشی والابکار، او پاکي بیانوه د خپل رب بالعشی بیګا والابکار او سبا.
او ویس قالت الملائکتو دا نفی دا الوحیت کئی اللہ دا مریم نا مریم بے شکی ونے کا خزوا پہ نیکی کی اچ شک نو خو معبود ہے نو ونو دا نیکی مانا دانا دا چاگا معبود ہے وائی ویس قالت الملائکتو کل چوئے الملائکو یا مریم اے مریم ان اللہ استوفا کہ اللہ غور کری تو و طہر کے ہوتے پاک کرے وصطفا کہ علی نساء العالمین تی غور کرے پنور زنان او عالم بانے دو زل استفار علی بدی وایت کے و اس قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ استوفا کہ یو استفادار علی و طہر کے او دیم استفا وصطفا کہ علی نساء العالمین دا دو زل ولی وای وای دا دو زل چ وای دا پدی خاطر وای چ گوری د جنکو نظر اول استفاستا دا دا چ د جنکو نظر قبول نہ وو اللہ تعالی ستا نظر قبول ک دیم ستانه د عیسی غوندی بچی پیدا کو عیسی علیہ السلام چا غیو طرف ته پیغمبر وو بیده سی پیغمبر وو چ د پیغمبری خبرې په ما شوموالی باندې کولی وو ما شومو د زانګو ماشوم وو او خلکو سبا څه کولې خبرې کولې او خبرې د پیغمبرۍ خبرې ویسې د ماشومانو خبرې نه وې د پیغمبرۍ خبرې به کولې دا دوه ځله استفاضه کرا غلی دا او وصطفا کې تی غوره کړي علی نساء العالمین په زنانه او د عالم باندې یا مریم قنوتی اے مریم بندگی کوال ربک د خپل ربو تابدار شاد الله او بندگی کوا د خبر رب واش جدی سیدا کوا الله تا ورکای معرکین رکو کوا سر د رکو کون کنا منس کوا سر د منس کون کنا دلته وګوره سیدا مخ شل پر رکو باندې وای یا مریم قرتی اے مریم ایت تابداری کوا او بندگی کوا د خبر رب او بے وی وش جودی سیدا لگوا اللہ تا او ورکائی مار کئین رکو کوا سرد رکو کون کنا رکو مخی دک سیدا مدل تا سیدا مخی شولا لویزن یا خلق لکی وی دا پخوانو منزون کی پخوانو خلق وادیانو کی دا غف منزون کی رکو روستا وا سیدا سوا مخی وا دا سی بے پیدی خبر دا غیر عالمان خبر دا خبر د سوا چې دلته الله درې خبرې ذکر کوي یو عامه خبره ذکر کوي یو خاصه او بل اخص الخاص اخص الخاص ګوره وتا عامه خبره یا مریم قلتی یا مریم تابداری کوا او بندگی کوا د الله دا عام عبادت عامه خبره ده او به د دین اخص خاص شه ده وش جدی سیده ولګوا الله تا سیدہ دا عبادت نہ خاص والی سیدہ پہ مانزے کم راضی او غیر د مانزے نم راضی سیدہ د شکر شتا کہ نشتا اعلی و د مانزے نہ سڑے سیدہ د شکر اللہ تعالی گئی لا د مانزے نہ غیر سیدہ تلاوت شتا کہ نشتا اعلی و د مانزے نہ او بے وے دا اخص الخاص ورکائی مارکائینا دا رکو پہ بلشی کی نشتا دے سوال چانا د مانځنا نو رکو کوا سره د رکو کون کړي نه مونږ کوا سره د مونږ کون کونه نو دا خاص الخاص دی نو سیدا هغه د دې په نسبت باندې عام وا خو د وقت نوتی په نسبت باندې صدا خاص ده نو وای یا مریم قنوتی یا مریم قنوتی دا بندگی کوا عبادت کوا دا عام وو او بیا وسجدی دا خاص سجدہ کوا خو کدا مانځي کی او کدا مانځي نه بری سجدہ د شکری ک سجدہ تلاوتی ک سجدہ د مانځي نو یو قسم عموما پکې ده او دا خاص هم ده خدای دې نه چې ډیر خاص اخص الخاص نو هغه چې ده ورکای رکوع کوا دا رکوع چې کوم ده دا اخص ده د چانه د سجدې نه ولې سجدہ مانځي کوم په غیر د مانځي نه رکوع په غیر د مانځي نه بل شي کی نشته ده نو ذالک من انباء الغیب نوحی الیک دا گوری دلتا دا جمله معترضه ده
روس تبه د مریم خبره کیږي د زکر علی السلام خبره کیږي خو منځ کې دا مسله کوي دا جمله معترضه دی ته وي تاسو ته ما ویلو کله کله وا یو مضمون کې یو بل مضمون راشي یو مضمون په منځ کې با یو بل مضمون ذکر شي هغې نه به زه تعبیر کوم کله په جملې معترضې سره کله به هم دا ارشاد الهي دی کله به هم دا ادخال الهي دی دا یو شی دی ټول نو دا جمله معترضه ده د څه دپاره د صداقت الرسول دپاره صلی الله علیه وسلم د نبی علیه السلام د صداقت دپاره ته صادق پیغمبر یې ستا په رسالت کې نبوت کې کوم شک نشته خلکو ته د کوم وخت خبرې کوي دا غیبی خبرې دا تعلق په څه پورې لري پیغمبرۍ پورې لري دا تا ته وحی کیږي وای ذلک دا څه چې ویلی شو دا من انباء الغیب دا د واقعاتو د غیب نه دي نوحی الیک موږ وحی کوو دې لره تا ته او وما کنت لدیهم او نوې ته د هغوی په خوا کې یلقون اقلامهم کله چې به وغورځول قلمونه خپل ایهم یکفل مریم چې څوک پرورش د مریم کوي مریم پرورش کې خلک خلاف شو مریم نظر شوله د دې مریم پرورش به څوک کوي د خلکو خلاف راغی ویل زیکم بل ویل زیکم آخري فیصله په دې باندې وشوله راځئ قلمونه به دې دغه ته وغورځوو اوبو ته د چا قلم چې ډوب شو په اوبو کې هغه پرورش نه کوي د چا قلم چې په د اوبو په سر باندې داسې روان شو نو هغه به د مریم پرورش کوي د سر ته راوخوت او په سر روان شو نو هغه به د مریم پرورش کوي وای اذ قالت الملائکه وما كنت لديهم نویت داغو په خوا کې کله چې هغوی غورځول قلمونه خپل ایهم یکفل مریم چې څوک پرورش وکړي د مریم وما كنت لديهم اذ يختصمون نویت داغو په محضر کې کله چې هغوی دا بحث کوو او د یو بل سره منازعه وه او د یو بل سره بحث و په هغه وخت کې ته حاضر نه وې او خبرې د هغه وخت کې نو دا تعلق به څه پورې لري خو وحی پورې لري دا تا ته وحی شوې ده اذ قالت الملائکه دا نه پې د الوهیت کوي الله د مسیح علیه السلام نه مسیح علیه السلام عیسی علیه السلام دا معبود نه و وای کله چې ویل ملائکو یا مریم یا مریم ان الله بشک الله زیر در کوي تا ته بکلمت منه په یو کلمې سره چې هغه کلمه به د الله د خوانۍ چې هغه عیسی دی او هغه به په کلمې د کون سره پیدا وي عیسی علیه السلام به په کلمې د کون سره پیدا کیږي نو د هغې زیر هغه تا ته در کوي ان الله بشک الله پاک چې دی یبشرک هغه زیر در کوي تا ته بکلمت په یو کلمې سره منه چې هغه به د الله د خوانۍ څه معنی ده دا به پیدا کیږي په کلمې د کون سره تاسو ګورئ وروسته د پنځوستم آیت ته وګورئ نهه پنځوستم آیت ان مثل عیسی عند الله بشکا مثال د عیسی علیه السلام په نزد د الله باندې کمثل آدم دا داسې دی لکه د آدم علیه السلام غوندې خلق او صورت ورکه آدم علیه السلام ته من تراب د خاورې نه ثم قال له کن فیکون بیا یې وویل هغې ته شه نو هغه شو عیسی علیه السلام دقسې په کلمې د کون سره پیدا شوی دی نو وایي بکلمة منه په یو کلمې سره د الله د خوانه چې د هغه نوم به مسیح وي عیسی بن مریم چې هغه عیسی دی او د مریم زوی دی وجیها فی الدنیا دا به برکتي به وي په دنیا کې وجیها فی الدنیا دا به یو بابرکته شخصیت وي په دنیا کې وجیها دا به مخور وي او دا به بابرکته شخصیت وي په دنیا کې وجیها فی الدنیا دا به برکتي په دنیا کې او دا به مخور وي په دنیا کې او ول اخره او په اخرت کې او من المقربین دا به د مقربین نه یا الله ته الله ته به ډیر نږدې او ویکلم الناس او دا یوه معجزه ده دا یوه بله معجزه ده عیسی علیه السلام الله خی چې وګورئ ویکلم الناس
او دی به خبرې کوي د خلکو سره په المهدی د زانګو په حالت کې وکهلا او په ځوانۍ کې ومن الصالحین او دا به د نیکانو نه وي معنا باندې پوهېږئ ویکلم الناس په المهدی خلکو سبا خبرې کوي په زانګو کې وکهلا او په ځوانۍ کې د کهولت زمانه د څلوېښتو کالو پورته دته د کهولت زمانه وي نو ځوانۍ کې به هم کوي او د کهولت په زمانه کې چې د څلوېښتو کالو پورته زمانه ده په دې کې به هم کوي په ځوانۍ کې خبرې کول او په زانګو کې خبرې کول زانګو کې خبرې کول ماشومان نشي کولی نو دا کمال شو دا صفت د کمال دی چې یو ماشومه د زانګو ماشومې نوی پیدا وي کال یې شوی میاشتې شوي ورځې شوي دوه ورځې شوي داسې ماشوم خبرې کول دا یو کمال دی صفت د کمال دی البته ځوانۍ کې خبرې کول ځوان هر ځوان خبرې شي کولی دا صفت د کمال نه دی نو ځینې علما دلته کې وایي چې دا په اصل کې بشارت دی مریم ته چې مریمې تا له زه داسې ځي در کومه چې هغه به د خلکو سره خبرې کوي په څه کې په زانګو کې هم وکهلا داسې نه چې زانګو کې خبرې کوي بیا په ځوانۍ کې چاړه شي نه ځوانۍ کې به هم خبرې کوي چاړه کېږي به نه چاړه به نه وي نو دا هغې ته یو بشارت دی او یو زیره ورکول دي چې ستا دا زوی چې دی دا به په ځوانۍ کې هم خبرې کوي چاړه به نه وي او په زانګو کې به هم خبرې کوي دا خبره ټیک نه ده خو اصلا خبره دا ده تاسو سورې مریم راواړوئ چې هغه د ځوانۍ خبرې دا د هر ځوان خبرې نه دي مرادو هر ځوانان خبرې کوي هر چټیاتې وي د عیسی علیه السلام خبرې د ځوانۍ چې دي هغه به د څه د پیغمبرۍ خبرې به وي د رسالت او د نبوت خبرې به وي سورې مریم یو کم دیرشم آیت کې وګورئ مریم فاشارت الیه مریم نزوی پیدا شوی دی عیسی علیه السلام په دغه وخت کې پیدا شوی دی روان کړی دی غېږ کې نیولی دی چې راغی او ری وړو وایي دا خلک ورته وایي یا اخت هارون ای د هارون خورې ما کان ابوک امرا سو ان ستا پلار خو ناکاره سړی نه و څنګه ناکاره کار دی وکړو خلک پلار نه شرمی او وما کانت امک بغیا او نه دې مور دسې فاحشه ښځه وه دا تا ولې داسې غلط کار وکړ چې خاوند دې نه و او بچی دې راوړ غېږ کې دې نیولی دی دا دې څه وکړ نو په اشارت الی دې اشاره وکړه عیسی علیه السلام ته ما څه خبرې مه کوئ زه روژه ما د خبرو نه بیا لږ څه غېږ کې نیولی دی نو اشاره وکړه ده ته نو قالو دی ویلې کیف نکلمو څرنګه مونږ خبرې وکړو د هغه چا سره کان فی المهد صبیا چې هغه د زانګو کې ماشوم پروت دی زانګو ماشوم دا د زانګو ماشوم دی زانګو حقدار دی نو داسې څنګه خبرې مونږ وکړو نو عیسی علیه السلام چې اولنۍ کلمه وایي هغه خبرې د ځوانۍ خبرې کوي د پیغمبرۍ خبرې کوي نو د ځوانۍ خبرې خو هغه د ځوانانو خبرې چې هغه د څه خبرې پیغمبرای خبرې وایي قال ویل عیسی علیه السلام انی عبد الله ګورې زه خبرې کوم خو ما نه به معبود نه جوړوئ زه د الله بنده یم آتانی الکتاب ما ته کتاب راکړه دی وجالنی نبیا او زه د الله نبی ما وروسته به ګورئ تقریبا شپږ دیرشم آیت کې وګورئ او وین الله ربی او خبره درته اندا کوم غې کې د قوره زبانه پیدا شوی دی او غې کې نیولی دی او خبره درته دا کوم چې وین الله ربی و ربکم فعبدو الله تعالی زما رب دی او ستاسو رب دی فعبدوه راشئ دا هغه بندګي وکئ هذا صراط مستقیم دا سیده لار ده نو هغه وکهله خبرې چې دي دا خبرې دي هرې خبرې نه دي د ځوانانو چې ګنې ځوانان د مستۍ خبرې کوي او د بدماشۍ خبرې کوي نه هغه به په زانګو کې خبرې د ځوانۍ کوي د هغه چا به کوي چې هغه د پیغمبرانو خبرې چې یو پیغمبر یې څلوېښت کاله وروسته کوي نو دا بیا په اوله ورځ باندې کوي
چې هغه د الله تعالی توحید ته خلق دعوت کول، د الله تعالی وحدانیت ته خلق دعوت کول، د الله تعالی بندګۍ ته خلق دعوت کول، دا دعوت به د دو د زانګو په حالت کې او په اول ورځ به چې دا په کوم ورځ باندې پیدا شي دا په هغه ورځ باندې دا دعوت ورکوي. ومن الصالحین، او دا به د نیکانو نه وي. نو قالت ویلی مریم ربی زما ربا انا یکون لی ولد، څرنګه به شي زما د پاره بچی، ولم یمسسنی بشر، ما ته خو نه دی رسیدلی ابن آدم. نو قال ویل الله کذلک الله ان دقس الله یخلق ما یشا، دا فیدا کوي هغه څه چې الله یې غواړي. اذا قضا امرا کله چې هغه اراده وکړي د یو کار او فیصله د یو کار وکړي، فانما یقول له کن فیکون، وایي هغه ته شنو هغه به موجود وي، بیا پاکې خوا دې خوا نه وي. او ویعلمه الکتاب، او وبخښي ده ته کتاب او حکمت و تورات او تورات و انجیل او انجیل، وبخښي ده ته کتاب، کتاب نه مراد خط به ورته وښيي، والحکمه او ناشنا ناشنا خبرې به ورته وښيي. نو مراد د کتاب نه کتابت دی، خط دی، او حکمت نه مراد هغه پخته خبرې دي، او یا مراد د کتاب نه قرآن دی. نو وایي وبخښي ده ته کتاب کله چې دا د اسمان نه راکوشي، آخره زمانه کې چې دا د اسمان نه راکوشو، نو الله به تا خپل قرآن وروښيي، دا قرآن دا به خلکو ته وایي. والحکمه او سنت د نبی علیه السلام به ورته وښيي، د نبی علیه السلام چې کوم حدیث دی هغه به خلکو ته وایي. بس د نزول من السما، اسمان نه چې راکوشي، او و تورات، او تورات خو ته مخکې ښودلی دی، او انجیل خو د هغه خپل کتاب دی هغه ورته ښودلی دی. و رسولنا، و به ګرځئ د لره رسول الى بني اسرائیل، بني اسرائیلو ته، او و به لېږئ د لره رسول بني اسرائیلو ته، او دا به ورته وایي بني اسرائیلو انی قد جئتکم، ما راوړې ده تاسو ته معجزه د الله د خوانه، هغه معجزه دا ده چې انی اخلق لکم، از جوړو مستاه د پاره منت وینې د خټ نه کا حیات طیری شکل د برغ پان پخو پی پکې کوم پاغې کې زه پاغې کې پکې وکم، و یکونو طیرم بسم الله، هغه نه مرغ جوړ شي د الله په حکم باندې. او و ابرئ لکما، از جوړو ممرزا د ړوند ول ابرس او برګي والا، و احی الموتا، زرا ژوندی کو مملو لرب باذن الله، د الله په حکم باندې، د الله په امر باندې. دته ګورئ موږ دسې ویو چې معجزه دا د پیغمبر په اختیار کې نه وي، معجزه دا الله پیغمبر ته ورکوي، البته د پیغمبر په واک او دغه په اختیار کې نه وي. معجزه د پیغمبر په اختیار کې نشته. دی آیات ته وګورئ، دینه واضحه معلومیږي. وایي انی اخلق لکم، انی اخلق لکم، زه جوړوم ستاسو دپاره من الطین د خټ نه کا حیات طیر شکل د مرغ، دا شي جوړولی، شکل د مرغ هر څوک شي جوړولی د خټ نه، دا د هغه په اختیار کې وو. او پان پخو پی بیا پکیا وکم پاغی کی، دام داغ پی اختیار کیو، پان پخو پی زب پکیا وکم پاغی کی، دا داغ پی اختیار کیو. وګورا دا خط نمرغ جوڑاول دا دا عیسیٰ علیہ السلام پی اختیار کیو، دا خط نا شکل دا مرغ جوڑاول، دا خط نا شکل دا مرغ جوڑاول دا دا عیسیٰ علیہ السلام سنعوا، دا داغ عملو، او بے پاغی کی پکے کولو دام داغ کارو، دا داغ عملو. خدا غن مرغ جوڑے دل پاکی روخ غرز دل او آلو تلو، دا بے داغ دا اختیار نو بہر خبری بھی دیکھ داغی واکلو چنگا. وی انی اخلق لکم من الطین، جوڑو مستاس دا پارا دا خاٹی نکا ہی اتی تویر شکل دا مرغ زو جوڑ کم، دا زو کما، دا زما کار دے، او بیا په ان پخو پیهی پاکی پکی هم وکما، دام زما کار دے. خو پا یکونو طویرن بی اذن اللہ، پا یکونو شی آغا طویرن مرغب اذن اللہ، دیکھ بیا زما کار نشتا، دا آغا نا مرغ جوڑے دلو، آغا لو تلو، پاکی ساغ ورزاولو، دا کار دا رب العالمین دے، دا دا سبحانه و تعالی کار دے، دا دا اللہ سبحانه و تعالی کار دے.
دا دغه کار نه دی، زما کار نه دی. زما کار همدغومره و چې د خټې نه مې شکل د مرغه جوړ کړ. دا مې کار و چې پاکې مې پکې وکړ. خو د دې نه بیا مرغه جوړېدل، دا الوتل، هغه کیسا غورځېدل او الوتلو، دا کار د چا دی؟ دا د الله دی. بلو او وابرئ الاکمه، زه جوړومه، زه جوړومه الاکمه، هغه مرزادې ړوندو. څوک چې د مور نه پیدا ړوند پیدا وي او نظر ورسره نه وي، اول ابرس او برګي والا، دا برګي والا چې هغه باندې برګی راغلی، نو هغه زه جوړوم څنګه، زه پہ لاس راکاږم، د سترګو باندې ولې لاس راکاږم؟ دا لاس راکل د چا کار دی؟ دا د عیسی علیه السلام کار دی. دا د هغه عمل دی، د هغه په سترګو باندې، په بدن باندې لاس راکل، دا کار د چا و؟ د عیسی علیه السلام. او احیی الموتا، مړي ته ویل پاسېږه، دا کار دا دا خبره کول چې پاسې، دا د عیسی علیه السلام خبره وه. خو د هغه پاڅېدل چې دي، پورته کېدل او د هغه نه هغه ړوندوالی لرې کول، مرض لرې کولو، او دا مړی را پاڅېدل، دا به اذن الله، دا چې کېږي دا د الله په امر به کېږي، دی که زما کوم اختیار و، دا نه چلیږي. په مقصد باندې پوه شولئ. نو بیمار چې هغه د موره به بیمار و او سترګې به نه وې او نظر به نه و، عیسی علیه السلام به پہ لاس راکړ او الله به ولا هغه نظر راوست، برګي والا به و، عیسی علیه السلام به پہ لاس داسې راکړ او هغه نه به هغه مرض الله څه کړ لرې کړ، مړی به هغه ته قم باذن الله، دا کلمه د هغه وه چې وبه ویله، لیکن هغه نه راپورته کېدلو، دا به کار د الله و، دغه مړی به څه کړ، راپورته کړو، روان به شو او ژوند به پکې الله واچو. دا برګی نو چې دی د دیو یو دم دی چې ځان له پخپل زده کی، ځان پې دمایي، دا برګی ورکیږي، یا به بالکل رک شي، ختم به شي، او که ورک نه شي، نو دا کوم چې دی همدغه به وي، بیا نور پې نه راځي، خو پخپله باندې بل چا به ګرځي نو، پخپله به دغه کې دم کې او په لاسونو به چوب کې، او هغه لاس به په دې بدن باندې، ټول بدن باندې څه کې راکاږي. نو الله تعالی یې د هغو نه لرې کوي. اعوذ بعزة الله وقدرته المجيد الذي مجد نفسه تمجيدا، المجيد الذي مجد نفسه تمجيدا، دای دم ده، المجيد الذي مجد نفسه تمجيدا، دا د دې برګي والا دم ده. خو په خپل دې زده کې، المجيد الذي مجد نفسه تمجيدا، نو بس دې لاس کې دې چوب کې او په ځان باندې راهي کې برګي ورکیږي. او که د یو سړي په کوم ځای باندې درد وي او درمن دي، نو هغه کولی شي دا ووایي، اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. یو ځای در کوي او دا ولګیږي، او هغه دا ووایي، اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر، نو بس دا په لاس کې چوب کې، لاس کې چوب نه، دا الله سي په هغه ځای باندې خودی، دا به ولګیږي. درې ځله به بسم الله بسم الله بسم الله دا ووایي، وزل بداوي چې اعوذ بعزه الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر، وزل بداوي، نو دا چې ویلې او هغه ځای باندې به دا لاس یې خودی، نو چې لاس یې خودی، کله چې درې ځله بسم الله ویل او وزل دا ویل، اعوذ بعزه الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر، بس هغه درد نه الله پورته کوي. او صحابي وای چې ما باندې به درد و، او زر عالم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه راته دا ویلې چې داسې کوه چې درې ځله بسم الله ویوه، او وزل دا ویوا چې اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر، دا ویوا، او هغه ځای باندې به د لاسې خودی، کله چې دا ختم کړه، لاس پورته کړه، هغه در به دې الله ورکړي. وایي ما دا څو ورځې دا کار وکړ، نو بس هغه در رانه الله څه کړه، ختم کړه. نو دا کېږي، وابرئ الاکمه، زه ژوندې کومه، مرزادې ړونده، ولا برس وبرګي والا، وحیی الموتا، زه ژوندې کوم ړو لره په حکم د الله باندې، وانبئکم، زه به خبر در کوم تاسو ته، بما په هغه څه باندې تاکلونه چې تاسو یې خورئ، وما تدخرون، هغه څه چې تاسو جمع کوئ په خپلو کورونو کې، ان فی ذلک، بېشک په دې مذکور کې، لایات لکم، دلایل ستاسو دپاره، ان کنتم مؤمنین، که تاسو مؤمنان وئ. Mm-hmm.
پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.